بسم اللہ الرحمن الرحیم. زو د ټولو ملګرو ډیره زیاته شکریہ ادا کوم چې هغه ډیر غن تعداد باندې لکه راغلی دي. ان شاء الله نن زمونږ د ټول د پاټو د پی ڈی ایم ډیموکریټک الائنس دا جلسه چې دا د نیازی حکومت د ان شاء الله د ختمېدو دا یو بنیاد بئی. ان شاء الله دا جلسہ چې کومه دا زمونږ د کے پی کے د 22 تاریخ دا یو ان شاء الله یو تاریخ ساز جلسہ بئی. اغه نه مخ کې چې کله دا جلسہ وشي قائدین به مونږ لا نور گائیډ لائن راکئ او مونږ څنګه زمونږ قائدین وې دغه شان مونږه د زلا صحابۍ ام لکا د ټولو پاټو والا دا وو چې څنګه مونږه د پی ٹی آئی حکومت نہ منو دغا شان منگا دا غی قانون نہ منو اگئی سوک تی چمنگا من کول والا سوک دا کول والا. ان شاء اللہ دا جلسہ بکی گی او ان شاء اللہ دا سب کی گی دا دا بعد پا تاریخ پر ان شاء اللہ رقم کئی. ان شاء اللہ عزت دو ووٹ کو عزت دو ووٹ کو عزت دو یا محمد نواز شریف زندہ باد مریم نواز زندہ باد امیر مقام زندہ باد شیراز خان زندہ باد. زمون ان شاء الله دا ټوله قافله ار یو کلینا زکه چې سار وختي د یخ دغه ده نو ان شاء الله ټولو کلو نا زمون ټوله قافله ځای په ځای بس ولاړی دي او ان شاء الله مون ټول له پاټای والا کم ملګری چې دي د سلورو تحصیلونو والا ان شاء الله کونډه مور کې جمع کیګو او ان شاء الله دا ټول دغه کالونه دغه روان دي نو موږ ان شاء الله زر تر زر بس ان شاء الله دا کونډه مور ته ځان رسو.